د شپې داستان. څښتن په سپیشل نامه سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونه درنو مینوالو سلامونه ستړي مشي او لرنګینه ډکش په بخیر د دې وار بیا موزه سلمي ورور د شپې داستان خبرونه په لړ کې د ورستې جګړې په زړه پورې ناول ل یوې بلې برخې سره هر کله کوم دغه په زړه پورې داستان چې ښاغلی نسیم حجازي لیکلی پښتو ژبې ته محمد زبیر شفیق راژباړلی. هیله ده د داستان د تیرو برخو ملتیا مو کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. رنبیر ته ځان ته دوکه مه ورکوه. د خپل جرأت د ثبوت په خاطر نه، بلکې د خپلې بېوسۍ د ښودلو لپاره روان یې. ته هغه یو جادوګر نه، بلکې خپل یو خواخوږی ګڼې. کله چې دی د ناظم کوټې ته ورننووت، هغه په کتاب څه لیکل. رنبیر ته یې وکتل او بیا یې یوې څوکۍ ته اشاره وکړه. کښېنه، زه اوس وزګارېږم. څو جملې یې چې پرې ولیکلې، کاتب یې رخصت کړ. رنبیر ته یې وکتل او ویې ویل، ښه شوه چې ته راغلې، که نه لږ وروسته ماته په خپله راوغوښتې. رنبیر یې په مخ کې ناست و. په زړه کې یې ځان ته ښکنځلې کولې چې ولې یې لږ ځنډ نور هم انتظار ونه کړ. ناظم له لږې چوپتیا وروسته وویل، پرون ستا له تللو وروسته زما په خیال کې راوګرځېدل چې که د ځینو پیښو په سبب زما په خیالونو کې بدلون نه وای راغلی، نو زه به هم اوس ستا په څیر د خپلو راجاګانو او یا دیوتاګانو د سر لوړۍ لپاره د نندنه په جګړه کې شریک وای، او بیا به په همدې کلا کې ستا سره د یو بندي په نامه معرفي کېدم. په هغه صورت کې که دواړو له یو بل سره خبرې کولای، نو خامخا به یې له پرونیو خبرو اترو سره توپیر درلود. موږ به یو له بل څخه خامخا پوښتل چې ته له کوم ځایه راغلی یې، څومره خویندې او وروڼه دې دي، مور او پلار دې په څه وزده کې دي، او تا د چا یاد ډېر ځوروي. نن ما هم دا فکر کاوه چې ته کله راشې، نو دغسې پوښتنې به در څخه کوم، خو د دې کلا د ناظم په حیث نه، بلکې د یوه عام سړي په حیث، او که ووایم چې د یوه انسانیت په حیث، ما هم د بند دغه سختې او ترخې د بې وسۍ شپې ورځې تېرې کړې دي چې د چا د اورېدو او د خپلو د اورولو هیلې له دیوالونو سره ټکر او سړې شي. ته ښایي ماته له راز ویلو څخه ډډه ونه کړې. رنبیر له لږ ځنډ وروسته وویل، د یوه انسان په حیث تا ته د ځوابونو په درکولو اعتراض نه لرم. زما کیسه ډېره لنډه ده. زما ورور نشته، مور مې وفات شوې ده، او یوه خور او پلار لرم. خو ته ګوره غلط ګمان ونه کړې، زه تا ته د کوم فریاد او هیلې لپاره نه یم راغلی، دا یوازې ستا د پوښتنې ځواب و. د رنبیر غږ خپ شو او د په سترګو کې د راخوټېدونکو اوښکو د پټولو هڅه کوله، خو لږ ځنډ وروسته یې د زړه بړاس ووت او ناظم ته یې د خپل کور او کلي د حالاتو په ویلو د زړه د بوج د سپکېدو احساس کاوه. ورو ورو دومره بې تکلفه شو چې په خبرو خبرو کې یې په کړس کړس وخندل، خو بیا هم دغه خنداګانې د اوښکو په نم نم جنې وې. بالاخره رنبیر وویل، زه اوس له تا څخه پوښتنه کوم چې هغه کومه پیښه وه چې ستا خیالونه یې بدل کړل، او ته په کومه جګړه کې بندي وې؟ ناظم وویل، زما داستان ستا له کیسې څخه توپیر هم لري او اوږده هم ده. که ته د شپې په ژر ویده کېدو عادي نه وې، نو د شپې له ډوډۍ خوړلو وروسته دلته راشه.
دواړه به تر ناوخته پورې مجلس وکړو او زه به خپله ټوله کیسه درته ووایم. د شپې نری باران ورېده. رنبیر چې ډوډۍ وخوړه د کلا د ناظم هستوګنځي ته ور روان شو. د ناظم ملازم هغه په یوه کوټه کې کیناوه او ورته ویې ویل چې کله هغه له لمانځه وزګار شي راځي. لږ ځنډ وروسته ناظم راغی، د رنبیر په مخ کې کیناست او له لنډو خبرو وروسته یې خپله کیسه داسې پیل کړه. له مسلمانۍ دو څخه مخکې نوم مې دیو، کانګړه مې د زیږېدو ټاټوبی دی او زه د داسې مور او پلار یوازینی زوی یم چې زما د هوښیارېدو څخه مخکې مړه شوی دی. د نګرګوټ څخه څو میله وړاندې د یوې سمسوري درې څو کلي زموږ ځمکې او جایداد و. زما د پلار له مرګه وروسته زما کاکا زما د پاره نظمداري اخیستې وه. زما د کاکا هېڅ اولاد نه و ځکه هغه له ما سره بې کچې مینه کوله. د هغه دا هیله وه چې زه هم د خپل پلار په څیر عزت او شهرت ترلاسه کړم. د نګرکوټ د راجه لخوا موږ ته د 150 تنو سپرو او 400 پلیو سپاهیانو د ساتنې حکم راکړل شوی و، ځکه زما په زړه کې د یوه ښه سپاهي کېدو هیله طبیعي وه. ما ته د مذهبي تعلیم لپاره کاکا یو مذهبي پنډت په خدمت ګمارلی و، خو زما له کتابونو څخه زیات له دې سره مینه وه چې پوځي کمالونه زده کړم. زما د اصله سپرلۍ او په سیندونو او ډنډونو کې له لامبو سره مینه وه. زموږ په ټولنه کې د یوه سردار زوی ته لامو خلکو او په ځانګړي ډول ټټزاتو سره دوبې د شرم او عیب خبره وه او بد ګڼل کېدل، خو زما کاکا د استاد له مخالفت سره سربیره ما ته په کلي او شاوخوا کې د آزاد ګرځېدو را ګرځېدو اجازه راکړې وه. د ټټزاتو بزګرو او شپنو اولادونه له ما سره ډېر بلد وو. زموږ په جایداد کې یوازې یو کلی داسې و چې زه مې ترله ورتلو څخه ترې منی کړی وم. دا د ټیټ ذاتو کلی و. کله چې زه 12 کلن وم د نګرکوټ راجه زموږ کور ته راغی. هغه زموږ سپاهیان ولیدل. ما په څو لوبو کې برخه واخیسته. راجه مې د نیزه بازۍ او غشې ویشتلو څخه ډیر زیات خوښ و. زما کاکا ته یې وویل، زما امید دی چې ستا وراره د خپل پلار نوم روښانه کړي، خو ته باید د ده پر زده کړه زیات پام وکړي. غوره به دا وي چې د څو کلونو لپاره یې ښار ته راواستوي، ځکه خو مې کاکا د نګرکوټ هغه ښوونځي ته واستولم چې د لویو سردارانو زامنو زده کړې پکې کولې. د ښوونځي له برهمنانو څخه زما لومړنۍ زده کړه کرکه وه. ما ته یې وویل چې ته نوابزاده یې، له برهمنانو او لوړذاتو پرته له هر چا څخه کرکه ستا فرض او ذمهواري ده. ټیټ ذاتو ته نږدې کېدل پخوا هم زما په زړه کې نه راتېرېدل، خو د نګرکوټ چاپېریال داسې و چې څلور کاله وروسته چې زه له زده کړو څخه وزګار او کور ته ستون شوم، نو د بزګرانو هغو تنکیو ځوانانو ته مې هم په سپک نظر کتل چې په وړکتوب کې له ما سره لوبې کولې. کور ته زما د راتلو څخه څو میاشتې وروسته کاکا ناروغ شو. هغه د جایداد او سپاهیانو اداره ماته وسپارله. بیا مې دا احساس کړه چې زما ژوند دومره غوره نه دی لکه چې ما ګمان کاوه. زما په جایداد کې څو واکمن ول. زه د راجه د امر تابع وم او راجه د ویهن لوی راجه ته باج ورکاو. د ځمکو له حاصل څخه له یوه پلوه ما د پوځ لګښت پوره کاوه او له بل لوري هر کال د راجه خزانې ته یو لوی مبلغ ما ورکاوه چې د ویهن لوی راجه ته یې د باج په توګه ورکړي. خو په نګرکوټ کې یو بل حکومت داسې و چې د هغې په وړاندې عام ولس راجه او لوی راجه ټول بې وسه وو. دا د نګرکوټ د درمسال د پالونکو حکومت و. هر کال به د مالیې د ترلاسه کولو په وخت کې د نګرکوټ د مذهبي مشر نمایندگان ټولو ځمکوالو ته ورتلل. د هغوی همدا هڅه وه چې د مالیې په راټولولو کې له چا سره هیڅ نرمې ونه کړي تر څو د دوی برخه تر هر څه زیاته وي. د هغوی په مخ کې راجاو یا ځمکوال د سوڼ وهلو توان هم نه درلود. کله به چې مذهبي مشر اعلان وکړ چې سږ کال به په درمسال کې د پلانکې دیو ته د طلاو سپینو زرو بت درو، نو په ولس به مالیه زیاده حواله کړه او دې خلکو به د هغوی له خولې وچه ډوډۍ هم وشکوله او ورسره یې وبیوړه. ما اوس داسې احساسوله
چې د نګرکوټ په درمسال کې مې څومره انبارونه لیدلي وو. هغه د یو تاګانو له برکته زیات د برهمنانو د سخت زړیتوب نمونه وه، خو ماته یې داسې ښوونه کړې وه چې مذهبي ملایان د دین ساتونکي دي او راجا او ولس ټول د دوی د خدمت او ساتنې مسؤلیت لري. د شمال او ختیځ په لوړو غرونو کې ډېرې داسې درې وې چې تر اوسه یې اوسیدونکي د بودایي دین پیروان وو. دغو خلکو له ډېرې مودې راهیسې د نګرکوټ د راجا او مذهبي پیشوایانو د غبرګې غلامۍ څخه ځانونه خلاص کړي وو او د نګرکوټ د مذهبي مشرانو له نظره دغه خلک له ټیټزاتو څخه زیات د کرکې وړ وو. د نګرکوټ پوځ پر هغوی څو حملې هم وکړې، خو د دغو یرغلونو لوی هدف زیاتره لوټ او تالان وو. دغه خلک به چې کله د یرغل څخه خبر شول واورینو غرونو ته به وختل، او د نګرکوټ پوځ به چې له لوټ او وژنو څخه بیرته ستون شو د لوټ مال به زیاتره کورنۍ څاروي وو. کوم خلک به چې اسیران شول هغوی به زیاتره ځای پر ځای وژل کېدل، او نګرکوټ ته به یوازې داسې کم عمره بندیان راوستل کېدل چې د کالی دیوی پر درشل به د قربانولو جوګه وو. یو ځل د نګرکوټ 15,000 تنه سپاهیان د شمال ختیځ د سیمو له لوټلو څخه وروسته بیرته راستنېدل چې په یوه تنګه کې پرې ماښام شو. د پوځ د سردار داسې خیال و چې په شپه کې به له څو میله مزله وروسته کوم هوار میدان ته ووځي. په دې یرغل کې د نګرکوټ لښکر غرني خلک سخت وویرول او شاوخوا دوی د حملې تصور نه شو کولی، خو چې لمر ولوید د پوز د لارې په اوږدو کې یوې او بلې خواته د ونو تر شا پټو وسلوالو کسانو پر پوز ناڅاپي د غشو او ډبرو باران پیل کړ. نږدې تر 2 میله پورې د پوز په مخ کې هم دغسې تنګه لاره وه چې د دښمن له کوم خطر پرته یوازې د ډبرو پر باران پوز تباه کېدای شوی. خو دا د نګرکوټ د پوز نیکمرغي وه چې کومو خلکو چې ځوابي حمله وکړه د هغوی شمېر ډېر لږ. بیا هم چې تر درې پورې ورسېدل د نګرکوټ 2,000 تنه پوځیان وژل شوي وو. هغو خلکو د خپلو څارویو نه پرته خپل بندیان او د دښمن وسلې هم ونیولې او ورسره یې یوړې. له دې پېښې وروسته د نګرکوټ راجا او یا کوم مذهبي مشر پر هغو غرنیو خلکو د یرغل جرأت ونه کړ. زما پلار د پوځ د اعلی قمندان په حیث د نګرکوټ تر راجا زیات د مذهبي پیشوا د خوښې په خاطر د ژوند په وروستي کال پر هغو خلکو یرغل وکړ او زیاته سیمه یې ترې ونیوله، خو په یخنۍ کې د دې سیمو د نیولو پلان ګران وګاڼه. د مذهبي پیشوا او راجا په امر یې هغو خلکو ته دا شرط وړاندې کړ چې که د مالیې په ورکولو راضي وي نو له دوی سره به څه کار نه لري. غرنیو خلکو دغه شرط ومانه او د نګرکوټ د راجا پوځ بیرته راستون شو. تر څو کلونو پورې پرله پسې دې خلکو د خپلو عایداتو 1/4 برخه نګرکوټ ته استوله، خو د راجا چارواکو او د درمسال پالونکو د خپل عادت له مخې یو ځل بیا لوټماري پیل کړه. بالاخره هغه خلک یې بیا په تنګ کړل او د جزیې له ورکولو څخه یې انکار وکړ. ما دا پېښې ځکه په تفصیل سره یادې کړې چې زما له کیسې سره ژورې اړیکې لري. زما کاکا د ناروغۍ په وخت کې تر ټولو لویه هیله دا درلوده چې زما واده وشي، ځکه یې د نګرکوټ د یوه سردار له لور سره زما کوژدنه وکړه. د هغه سردار نوم جگت نارائن او د راجا نږدې خپلوان وو. زما تره پر دې خیښې ډېر خوشحاله وو، خو زما د کوژدې څخه یوه نیمه اونۍ وروسته هغه مرګ ورسره واخیست. دا هغه وخت و چې په پنجاب کې په شمال لویدیځو سیمو کې موږ د سلطان محمود بریاو ناکراره کړي وو. یوه ورځ د راجا په امر د نګرکوټ ټول سرداران راټول شول. هلته یې د ویهند راجا ته د مرستې په باب غور وکړ. له دې سره دا خبره هم رامخته شوه چې غرنیو خلکو له 2 کلونو راهیسې مالیه نه ده ورکړې، له هغوی سره څه سلوک وکړای شي. د ځینو سردارانو رایه دا وه چې اوس باید یوازې د سلطان محمود لوري ته پام ورواړو. د هغوی په باور د مسلمانانو د خطر له لرې کېدو وروسته هغه خلک هر وخت ځپل کېدای شي،
خو د درم سال مذهبي مشر او دراجه د پوز سر لخکر او د ځینو سردارانو رایا داسې وه چې مونږ باید لومړی له همدې خلکو سره خبره سپینه کړو. زه پر دې خبره حیران وم چې دې خلکو ته د څو کالو چوپتیا وروسته پر غرنیو خلکو د یرغل خیال ولې هغه مهال ورنغی چې کراره کراری وه. اوس خو د ویهند راجه ته مرسته زیاته ضروري ده، خو چې کله په حقیقت پوه شوه زما حیرانی هم لرې شوه. د پوځ سر لښکر د مسلمانانو د زړورتیا کیسې اورېدلې وې او هغه د یوه ځواکمن دښمن مخې ته له ورتلو وېرېده. څرنګه چې د ویهند د نارامو حالاتو له امله کرار په کور کې ناستل ورته ګران وو، نو یې ځان ته د یوې اسانه جبهې غوره کول غوښتل. له مذهبي مشر سره د درمسال د شتمنۍ غم و. د هغه دا ګمان و چې په عادي حالت کې ښایي محمود دی لرې غرنۍ سیمې ته مخه ونه کړي، خو د نګرکوټ پوځ که په ویهند کې ماته وخوړه نو د دې اټکل کیدای شي چې محمود تر نګرکوټ پورې ورپسې راشي. د سردارانو هم اکثریت له کور څخه لرې د یوه لوی خطر پر ځای کور ته نږدې د یوه وړوکي خطر قبلول غوره وبلل. راجه له مجبورۍ د پوځ د سر لښکر او مذهبي پیشوا پرېکړې ته سر ټیټ کړ، خو د ده وروستۍ هڅه دا وه چې د نګرکوټ هر سپاهي به په دې جګړه کې برخه اخلي تر څو پوځ له دې عملیاتو څخه وزګار شي او ژر تر ژره د ویهند مرستې ته لاړ شي. مذهبي پیشوا بیا د راجه مخالفت وکړ او پر دې خبره یې زور راوړ چې د دې کار لپاره یوازې د ځمکوالو پوځ بس دی. د نګرکوټ منظم پوځ باید د درمسال د ساتنې لپاره پر ځای پاتې وي. بالاخره دا پریکړه وشوه چې د منظم پوځ نیمایي برخه په دې عملیاتو کې د ځمکوالو له پوځ سره یو ځای شي او نیمایي نورې د درمسال د ساتنې لپاره پاتې شي. د پوځ سر لښکر 8000 تنه سپاهیان په دریو برخو وویشل. د په خپله له 4000 لښکرو سره د ختیس په لوره مخه وکړه. 2000 سپاهیان یې د سردار جگت ناراین په قومنده شمال لوري ته واستول او هدایت یې ورته وکړ چې د شمال له لوري ختیس ته د غرنیو سیمو په لمن کې راتاو شي او هلته دې د نور پوځ انتظار کوي. پاتې 2000 تنه یې د یو بل سردار په قومنده جنوب لوري ته واستول او لارښوونه یې ورته وکړه چې د جنوب له لارې هماغه ټاکلې ځای ته ځانونه ورسوي. په هوارو سیمو کې د دښمن د تیتو پرک لښکر د تباه کولو لپاره دغه پلان کامیابېدای شوی، خو د غرونو په یوه نه ختمېدونکې لړۍ کې د داسې پلان د بریا هیلې یوه ستره بیعقلې وه. غرني خلک د خپلې سیمې لویشت په لویشت کې بلد وو او تقدیر پل په بل سیمه د دوی لپاره د مورچل په څیر جوړه کړې وه، خو د لوړ ذاتو دبدبه بیا داسې وه چې هغوی یو ځای هم مقابله ونه کړه. زمونږ په پوځ کې یوازې څو تنو سردارانو آسونه ورسره راوستي وو، خو چې غرنیو سختو لارو ته ننوتو آسونه یې په یوه خوندي دره کې پرېښودل. زه او سپاهیان مې د سردار جگت ناراین په پوځ کې وو. د هغه دوه زامن هم په دې جګړه کې شامل وو. زمونږ د میړانې د لیدو لپاره د مذهبي مشر یو ورور هم زمونږ له پوځ سره ملګری وو. تر څو ورځو پورې مونږ له کوم خاص مقاومت سره مخ نه شو. کوم کلی چې زموږ مخې ته راغلل ټول له یوې مخې له خلکو څخه تش وو، خو که چیرته به کومه ښځه، ماشوم او یا بوډا پاتې وو، زموږ سپاهیانو به د خپلو تورو تیروالی پرې ازمایل. خو دا لوبه زما هغه وخت هم نه خوښېده چې زړه مې د خپل دین د دښمنانو له نفرت او کینې څخه ډک وو. یوه ورځ موږ په یوه ډېره هواره دره کې تم شو. څو تنو سپاهیانو له یوه بیجاړ کور څخه دوې تنې ښځې او درې ماشومان په کشولو راوستل. جگت ناراین هغوی په ونو پورې وتړل او د پوځ وتلو کسانو ته یې په هغوی د نښې ویشتلو بلنه ورکړه. ما یې په خلاف احتجاج وکړ. هغه په غوسه شو او ویې ویل، له تانه ښځه جوړېږي واز دیوه، د دښمن پر خلاف د یوه نوابزاده زړه تر کاڼې هم باید سخت وي. ما ځواب ورکړ، تا
تر اوسه ما دا پریکړه نه ده کړې چې دغه بیوسه ښځې او ماشومان زموږ دښمنان دي. هغه وویل، ستا په ګمان موږ دلته له ډبرو سره جګړې ته راغلي یو، ما ته وګوره. او له دې سره یې له لیندۍ څخه پر هغو غشی ورخوشی کړ. غشی د یوه ماشوم په ټټر ونښت. له دې سره له څو نورو لیندو څخه هم په یوه شڼ غشی والوتل، او د ښځو او ماشومانو کریږې په ډېرو کړسندو خنداګانو کې ورکې شوې. جگت نارائن او د هغه زامنو او څو نورو سردارانو په فاتحانه مسکا وکړه. داستان خبرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم دومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورو د دغه په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو پر یو مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند. شپه داستان.